السلام علیکم دوستانو امید ساتم چرو او جوړ او د ژوند په مزه اخلي دوستانو په سوشل میډیا باندې د بیگانه دا خبر ډیر په تیزی سره چلیږي چې د حسنین قاتل مور بی بی په حق رسیدلې ده نو آیا د دې خبر حقیقت څه ده دا ټول به مونږ تاسو سره په دیننننۍ ویډیو کې شریکو دوستانو حسنین د دیر جندول ګمبیر علاقې اوسیدونکې کوم چې د نن نه څو ورځې وړاندې د موبایل له وجې په خپل مور او پلار باندې پایرنګ کړی و او د هغې د وجې د هغوی والد صاحب شیرباز خان په موقع باندې په حق رسیدلی و او مور یې په زخمي حالات کې د تیمرګرې مقامي هسپتال ته وړې وه اوس په سوشل میډیا باندې دا خبره ډیر په تیزۍ سره چلیږي چې د حسنین قاتل مور هم په حق ورسېده نو ګرانو دوستانو د حسنین د مور د مرګ متعلق چې دا کم خبر په سوشل میډیا باندې چلیږي دا مکمل دروغ دی او د حسنین مور بی بی اوس تر ډیر حده پورې ماشاءالله صحتیابه شوې ده ځکه چې د حسنین مور په کوم داسې خطرناک ځای نه ولګېدلې د حسنین د وړوکي خور د وینا مطابق د حسنین مور په خپه باندې په ډز لګېدلې وه نو د هغې له وجې هغه داسې خطرناکه زخمی نه ده زموږ دعا ده چې الله پاک دې دغه مور بی بی له زر تر زره صحت کامله ورکړي.